السلام علیکم ملګرو. پیټرول ګران شو، مهنګای زیاته شو، خو افسوس مولانا فضل الرحمن صاحب مکمل غایب دی، ورک دی. آیا په دې خبره کې څه حقیقت شته؟ راځئ د مولانا صاحب نه واورئ د مولانا صاحب دا خبرې او مخکې هر ملګري ته ضرور ورسوئ. نن هم ډېر خلک وایي مولانا صاحب چېرته دی. موږ هغې ته وایو چې مولانا صاحب پرون هم په میدان کې نن هم په میدان کې دی. الحمدلله تاسو کتل د ټول لړومبنې د دغې مهنګایۍ خلاف که په قامي اسمبلی کې آواز اوچت کړی دی نو زمونږ د مردان سره تعلق لرونکی منی صاحب زمونږ کشور خان تشریف فرما دی، د کور وال نعیمه کشور صاحبه الحمدلله د ټول لړومبنې تحریک التوا په قامي اسمبلی کې هغې چې کوم دی نو پیش کړه او ویې چې د عمل کې روزانه ولې دا ګرانې راځي. په دې ملک کې اپوزیشن جماعت دی وخت کې پاکستان تحریک انصاف ته اپوزیشن لیډر محمود خان اچکزی د دوی اپوزیشن لیډر دی، خو نن اپوزیشن لیډر هم نه، اپوزیشن ممبر هم نه. یا ستاسو د دې کلي چې کوم منی صاحب دی زمونږ هم د بدقسمتۍ نه هغه منی دی، ځکه هلکیل ته را رسېدلې ده. نو اوس نه پوهېږم چې هغه منی صاحب نه درود شریف هېر شو، که کلمه ترې نه هېره شوه، که نه خبرې ته نه هېرې شوې. هغه ډېر بلند و بالا تقریر به چې کو هغه ترې نه هېر شو. نو اوس دا غریب هم خاموش ناست، اوس هغه هم څه وایي نه چې ګرانې ده. او دا ټول 90 د هغې ممبران څه د پاسه دا ټول خاموش دي. په پارلیمنټ کې الحمدلله جمعیت علما اسلام اگر چې لږ تعداد سره دی، خو نن که د مهنګایۍ خلاف تحریک التوا پیش کوي نو د جمعیت علما اسلام زمونږ استاسو محترمه مشره نعیمه کشور صاحبه پیش کوي. زما ورونو سوچ پکار دی. الحمدلله د دې ملک او وطن خیال پرون هم مولانا صاحب په دغه بنیاد باندې کلک او مضبوط ولاړ، نن هم مولانا صاحب په دغې باندې ولاړ دی. پرون هم جمعیت علما اسلام که د دغې خلکو مخالفت کول هم په دې بنیاد باندې کو، او نن هم که د دې حکومت خلاف په میدان کې ولاړ دی، هغه صرف مولانا فضل الرحمن صاحب د بل څوک نشته، جمعیت علما اسلام ولاړ دی. نو زما ورونو 12 اپریل جلسه د هغې کانفرنس دا د دې قوم راوچتول دی، او دغه نور خلک هم پوهېدل چې ورونو دغه نور خلک صرف تاسو په یو نعره باندې غولئ، بس خان رها کو خان مرها کو، دا رهایی فورس شو، دا پلانکی فورس شو، دا ډینګری فورس شو. نور مسائل د هغې د حل دپاره د خلکو سره څه پالیسي نشته، څه نظام نشته، څه خبره نشته، او نه دغه خلک دغې طرف ته ځي. د زما محترم ورونو 12 اپریل د دې ملک د معاشي نظام د خلکو دپاره ښه کولو دپاره مستحکم کولو دپاره دا د هغې دپاره سنګمیل وی. یا دغه شان زما ورونو خبره وکړله په آیین کې چې کوم اسلامي دفعات دي، نن دغه خلک د هغې مخالف دي او د هغه اسلامي دفعاتو خلاف په دغې پارلیمنټ کې قانون سازي کوي. که د دې خلاف مونږ ونه درېدو، یقیني طور چې را روان نسل به زمونږ او ستاسو ګریوان کې بیا لاس راچوي چې دا ولې مادر پدر آزاد سوسایټي ولې جوړه شوه، دومره ازادي ولې میلاو شوله چې په هغې کې څوک د تپوس کولو والا نشته. مشر به د خپل کشر نه تپوس نشي کولی، پلار به د خپل زوی نه تپوس نشي کولی چې بچې ولې دا غلط کار کوي. دا ورته وایي دا زوی به یې ډایرکټ ځي او د هغې خلاف به چې کوم دی نو هغه FIR کوي. څنګه چې مغرب کې دی، یورپ کې دی، زمونږ د کلي زیات خلک هغه پر انګلینډ کې دی. نو مخکې ورځو کې یو ملګری راغلی و، د هغه سره داسې ماشوم بچی و لکه دا چې ناست. نو هغه یو ځای ته لاړو مونږ یو هوټل ته، نو هغه ماشوم داسې روانې کو، دی ورته وایي سم شه د سړي زوی شه، دلته نیغ نیغ کېږه، دلته ورباندې خپې کېدم، دغه ځای سم کېنه. هغه غریب داسې کېناسته. مې ولې؟ وایي قسم دی هلته ورته مونږ اوف هم نشو کولی، هلته مونږ دا خبرې د زوی ته نشو کولی. وایي چې زما راتګ نه مخکې زما یو ماشومه بچی وه وړه، نو هغه داسې کچن ته ورنږدې کېده، ورنږدې شوه، نو مور یې څه پخول، نو د غوړو یو څاڅکې راغې د هغې په دې لاس باندې پرېوت، معمولي غونته کې. وایي چې سکول ته لاړه نو مس ورته وایي چې دا څه شی دی؟ وایي دا پرې ګرم غوړي راغلي. څنګه پرې راغلي دي؟ وایي دا د مور نه چې کوم دی نو هغې نه څاڅکې وشو په دې راغی. وایي فوراً د دې مور خلاف چې کوم دی نو پولیس راغی او اوچته یې کړه. ورته وایي چې ته په کچن کې د کار کو، ستا د وجې نه ماشومې باندې چې کوم دی نو هغه څاڅکې ورغلی دی، لهذا دا جرم دی. هغه وایي چې ما ته خو خیال نه، خو دا راغلی و کچن کې ولاړه وه. خو به هر حال ما ته د ملګري قسم دی موږ دې ته اوف هم نشو کولی. هغه شانتې نن ته وګوره په دې ملک کې د تشدد په نوم باندې بل پاس شو، قانون جوړ شو، اوس ته هم څه نشې ویلی. ګورې
که څه دې ووې او دغه ماشوم یا ماشومه لاړه او تاڼه کې رپورټ وکړ نو بیا هم ګوره خیر نشته. دغه شان که ښځې دا ووې چې ما ته بېګا خاوند داسې برن برن کتلی دي او نفسیاتي تشدد یې راته را کړی دی، قانون دی باقاعده. نو په دغه خاوند خلاف که د ښځې اف آی آر وکړو نو سره د دې چې د دې خاوند دا کور به د خاوند وي، مالک پیدي، انتقال به د ده په نومي، خو که دا ښځه وغواړي چې دا خاوند به په دې کور کې نه نو دغه خاوند به د دې کور نه وباسي، د خپل کور نه، او 3 کاله په هغې کې قید هم دی. 3 کاله په هغې کې قید هم، دا قانون دی. اوس وروڼو دا قانون د شریعت خلاف دی، دا زمونږ د پښتو د غیرت هم خلاف دی. دې سره به د طلاق شرع سیوا کېږي که نه به سیوا کېږي؟ الله دې نه کړي که د چا ښځه لاړه او رپورټ یې وکړه نو خاوند به یې په داسې ښځه څه کوم به طلاق پې ورکړي، جنګونه به وي، یو بل سره نفرتونه به وي. ځکه چې کم قانون د فطرت خلاف وي، کم قانون د شریعت خلاف وي، په هغې کې امن نشته، په هغې کې سکون نشته، په هغې کې اطمینان نشته. دغه خلک د دې حقوقو د ورکولو لپاره دا کار نه کوي، د دې خلکو د حقوقو د غصب کولو لپاره داسې قوانین راوړي. نن که جمعیت علما اسلام دا خبره کوي چې موږ د دغه غلطو قوانینو خلاف میدان کې ودرېږو، یقینا دا د قرآن هم حکم دی، دا د حدیث حکم دی، دا د شریعت مطهره حکم دی، او دا د هر مسلمان نن فرض جوړیږي چې کم از کم د دغه قوانینو خلاف میدان کې ودرېږي. نو انشاءالله ودرېږو، به که نه که خیر.